باکهین کې سختن طالبانامه ګرانو زکهونکو سلام خوراغ وست خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکه موونکو تاسو ښه یاست او استاد مننه فشار کړ چې تاسو هم روغ او جوړ یئ نو چمتو یی چې نن لپاره کرانو زکهونکو موږ نن د لاسمتول کې د جيولوجی مضمون ولو چې په ننن لپاره کې یا هم زمنګنن ننن لپاره عنوان دی تزلزل میکانیزم درجه او شدت یعنی همدغه د زلزله پیخېدل مشخصه درجه لري د شدت درلودون کېده په دې موضوع په خبره نه nilwas ke mon khabar yeku خو ځکه کوونکو مخکله دې چې لا شو او نه نه nilwas pel kru یو لاندې کته نه پتی لوسکاو دا چې پتیره درس جلسه کې مون سه شه لوستي کچری ستا سپیادوی پتیره درس جلسه کې مون که مأموز ډول ول واسه زلزلې په حکلمو خبري وکړي دا چې زلزلې سره ول مايست راځي د دې موضوع په حکلمو یو څه تدعي معلومات ترلاسه کړي دا چې زلزلې دراپي خيدو او عوامل څه شي دي ستكونکو د زلزلې دراپي خيدو عوامل امکاني لري طبي عوامل او سيكي او سربېره پر دې امکاني لري مسنوي عوامل هم وسیګي یعنی د انسانانو د فعالیتونو په نتیجه کې هم د زلزلې راپیښ نو دټ ول هغه مهم موضوعات چې په دې درسي جلسه کې مونږ ول وسل او واستمو کړو په دې درس کې کوم استونزې پوښتنې نه لرئ ځکه څنګه وکول نو استاذي یعنی تاسو د دې موضوعات په سماتو کې ستک لري نو چې په دې درس کې کوم پوښتنې نه لرئ اوس راځي چې نن نه نه ول وسپل کو د تلمشان مونږ پنن اني لوس کې د ول موضوع خلرو دا چې د ننني موضوع د ول وسلو څخه زمونږ مو خایزه مونږ هدف شېنه ګرانه ستکوونکو پونه ننل واسکی په دې پوشو چې د زلزلې شتات او درجه د کوم اهلی په واستنداز کیږي یعنی همدارنګ چې هر کمیت زند اندازه, اندازه, اندازه کول لپاره یو مشخص اهله لري زلزلې هم د دې لپاره چې د زلزلې شتات مونږه معلوم کړو زکونکو د زلزلې اندازه معلوم کړو نو د دې اندازه کول لپاره مونږ یو اعلی یا یو وسيله لري چه دل واسپه ماイス کې بعد دې د هغې معلومات ترلاسه کړو نو پننن اني لوس کې بعد دې موضوعاتو په هغلم خبر یو کړو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاګي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغو څخه برخمن شي زکهونکو لکه څنګه مو چپطیره درس چې لاسه کې هم د دې موضوع په هکله خبري وکړي دا چې زلزلہ چیرې پیخیږي امکان لري سپکه زلزله ای امکان نوي درنه زلزلہ او سیږي یعنی هم د ځاني او معالي ځانونه یا توانونه چې ماین سروډي دا کومه زلزلہ ده درنه زلزلہ ده ستکوونکو نو د بلا بلا زلزلوشه چې زلزله شته او لټ قانون سره راپیدا شي ویل لري یو بل ته پهیر لري زنی دومره ځایفي د څه کوونکو یعنی دومره سپکې د چاته انسان هم نشي کولای چې دا احساس کړي او یوازد یو وسیله بوسته مونږ کولای شو چې مشخص کړو چې آیا زلزلہ شوه دا او که نه ده شوه دا یعنی د ځنګورو آلو بوسته چې دغه اعلی کومه اعلی د څه کوونکو یا هم دغه وسایل کوم دي دا سایزموګرافس او تویل کیږي یا هم د همدې آلې بوسته همدغه د زلزلې اندازه تاس بي تيجي يا هم ساب تيګ خو بعضي زلزلې دومره شدید او قوي دي چې د زمکه پر مخ د زرونه او چاودونه راهم استکبي د دې راکهم ډیرو ایرون کې ایستکون کوم دوی کو. دوی ایرون کې غګونو درلودون کیدی د دیوالونو جو ویجاړتیا سبب کیږي د ودانې یا د تعمیرونو د ویجاړتیا سبب کیږي د عبادت زیر مدوران هېدل یاد دو خرابې دلو سبب کیږي د سرکونو او تخنیکی تاسیساتو لمینځتللو سبب کیږي د دو دې ډول زلزلو زیګې دنا بالل کیږي همدارنګز د کوونکو یعنی همدغه ویجاړتیاوي یا هم همدغه ورانی یا د خرابې چرامه سکیږي د درنو زلزلو په نتیجه کې ماینس ترازي چه د پوهانو لوخه د زلزلې په مختلفو برخو باندې یا هم په مختلفو ډلو باندې ویشل شي چې موږ ویلې شو چې یا لاس یا دولس گروپونه باندې د زلزلې ویشل شي وي چه په هر گروپ کې چې د زلزلې کوم شدت تاکل شوای دی یا هم کوم شدت ته چیزای ورکول شو د ځدکونکو د هډ بال په استه انداز کیږي تر لاس بالو شدت لرونکې زلزله په 1912 میلادي کال کې د میرکالی کانکالی لخوا ترتیب شوه چې دا د ډیر شهرت درلودن کې زکونکو هغه وی چې د انسان د احساس پر بنسټ تر سره شوې ډېر ځنګړې دي یعنی هغه وی چې یا هم د زلزلې هغه شدت چې ویشل شوې ده د انسان په واسطه دا ډېر خاص او ځنګړه ده خو خواله پدې کې ده یا هم خو خطوب زکونکو پدې کې ده چې په اسانه او په ساده ډول تایلېږي یعنی همغه اندازې مشخص شي یا هم هغه شدت مشخص شي یا تایل شي چې انسان خپل هغه احساسول هیڅ عامه غری او هرکه سان چې د سایزمولوژي سره هیڅ بالاتیا نه لري یا د سایزمولوژي سره هیڅ دوی آشنای نه لري د دول زلزلو اړزیابې کاولېش د پال پربنسر د زلزلو وې اشته مقیاس پنامه یا دیګي چې دا په مختلفو برخه باندې وی شل شوای دی چې تاسو یې جدول هم په تصویر کې ګوري ستکون کو چې دغه جدول کې دی یو څخه شروع تر 13 پورې یا هم په با 13 برها ورنډه وی شل شوای دی د زلزلو د سبته ولی عالی یا هم د زلزلو د همغه تاینول عالیز د کوونکو د سايزمومتر فناما یا دیږي خو پټولني زته ګا زلزله تثبيتي د زلزلو د سبته عالی یا سايزموګراف فوستا د چشي کېست کوونکو داکر سره کېغه یا هم د سبتي چسته کوونکو تاسو د سايزموګراف تصویر ګوري دا چې سايزموګراف سړاول شکل درلودونکه کوشوځه کاونکو خو دې به خبر نه کوم څون زه په ختنه نه لړې نه استاذي درخه نو ای ته عام ورک راوځه کاونکو بلن واچ په نن نه نه لوس کې مونږ ولو هغه د زلزله د سپوډول نه دي یعنی هم دغه د زلزله سپه یا ام واچ مو مختلف ډولونه باندې ویشل شي سپه د بلا بل د زلزله د پیښې ډول عمله ماینسترز یعنی همدغه امواج د بلا بلا د زلزلو د پخېدو په نتیجه کې ماينسترز د سپې خې چې د چټکوالی د سپې د لامنې او ګډوالي او د تناوبي دورې له نظر یو د بل سره توپیر ولري یعنی همدغه امواج یا همدغه سپې پټول زلزلو کې یا د زلزلو پټور مقدار کې یو شان نه دي د زلزلې سپی دات چې د زمکي پرمخ او د نننې خبريږي دا په دوړول دي یعنی همدغه سپی چې رمستکیږي په دوړول دي یا د نننه او بل سط حسابي دي دقت وکړئ چې اونکو د نننې یا همدنن او بل سط حسابي نننه سپی د پی او اس لپوسخه چې د زمکي په مرکز کې ماینسترازي او د زمکي نننه جوړی شوې دي دغه سپی د لومړنۍ او سپو او د دوهم سپو په نامه یادېږي زده کوونکو د قت څوکړي کوم سپو په هغې لمون خبرې کو مونږ د هنننه سپو په هغې خبرې کو چې دغه سپی د پی او اس لسپو څخه ماستر اغلې دي چې هم دغه پی او اس په دسمه کې په مرکز کې ماستر ازي چې د لومړنۍ سپو او په دوهم سپو په نامه هم یادېږي ۱۸۲ ډول سپی د کوونکو سطح حسابي د طبقه د غټ فصل او د داخلي صفو د ټکر په پایله کې همدارنګه د زمکه پر مخه د تشکیلي د سشي څخه ځکه انکو د داخلي صفو د ټکر په نتیجه کې د همدغه اس او د پی صفو د ټکر په نتیجه کې سطح حسابي مینس درازي حماغه سیس داخلي یت د نننیس په مختلف ډولونو لري زکهونکو سطحي یا بیرونی سپي هم د دو مختلف ډولونو درلودونکې دی. چې ډیره مهمه بڼه دی لاف او همدارنګ دی ریلی سپي دی د لاف سپي د اس سپوته ورته حرکت لري یعنی حماغه اسپاچ دزمه کې په داننه کې د هضم کې په مرکز کې مې استرازي دا ورتوال لري د لاف لسپو سره د ریلی سپې د سمندرې سپو د حرکتونو په سیر زری په یو مدار کې یا هم د زری په یو دایرهوی مدار کې په لړځراولې دایرهوی مدار ستكونکو کچې د تاسو یو تیګه په اوبو کې واچوي حغلت دایرهوی سپېره مېستکه گیاني یو احتزاز رامینستکی نو په دې شکل سره ستکوونکو د سپې رامینستکی خو د لاف د سپو حمر چټکواله د ریلی له سپول چټکوالې سره خړېده د لاف سپوټ چټکوالې ډېرده د ریلی سپوټ چټکواله خامده دا د اولز د کوون کوډ د ست هیڅ سپول لمنه د دا داخلي ست سپول لمنه سره ډېره لویه ده یا هم د دوی هم دغه پر اخته ډېره زیات ده نو ځکه د ویجاړنې او یا هم د خرابې اصلي لامل ګڼل کیږي کی کوم څه پیسې کوونکو هم دا څه ته هیڅ پیسې زیات و تجارتیا یا هم زیاته ورانه را مهسته کوي نو څه کوونکو تاسو په تصویر کې ګورئ د دقتو کړئ تصویر ته چې د زلزلې د پیښو سیمه سومره کوچنیدہ هغه څه چې کوم حموغه انوواج یاکوم سپیچ ورخه انتشار کوي په لمړی برخه کې د پی سپی دی یعنی پرائمری ولفس ورپسې د اس پی دی یعنی داتز مکه په مرکز کې یاد زمکه په داخل کې سر ته رسیږي چې د سیکنډری ولفس په نامه یادېږي ورپسې زتکون کو بهرنۍ مایع هسته د تاسو بهرنۍ مایع هسته ګوري زتکون کو همدارنګ د سیوري سیمه هغه ځای چې سپی ورته نه رسیږي فقط حموغه تااسيرات خپل لري یعنی په كامله شکل سره دا نخپريږي همدا رنگ زکوونکو په دي شکل سره مونږ کولای شو چې دا مشخص کړو چې کوم سپې نمبرې خپريږي او ورپسې بیا بل کوم سپ خپريږي نو زکوونکو په دی شکل سره من غوايم کومه ویاړتیا یا هم کومه ویرانې چې سپیره مستکه وي هغه ځي اتره کومه سپی دې ستکونکو صد هي سپی دي یعنی مرکزی سپی یا هم د نننی سپی په دی اندازې سره د ویاړتیا یا د خرابې درامستکه دوه سبب نکيږي د همدې سپو داول نه وو شي زکهونکو او استاذي کو پښتنه یا سوال نه لری نه استاذي ډیر ښه نو چې تاسو کومه پوښتنه نه لری زمنګ د نننی لو موضوعات هم دومره وسره زه خپل واس خلاصا کې ود چې په کله شکل سره کوم مهمه تو کې موږ پنننل واس کې ول وسله او زده مو کړه که راستكون کو په کله شکل سره پنننل واس کې موږ د زلزلي د میکانيزم په حق له خبرې وکړي سربېره پر دې درجه او شدت په حق له مرته هم خبرې وکړي دا چې د زلزلو درجه او شدت یاده بل سره تاثير لري او هغه هغه چې زلزله ستوي هغه د سايز مو متر په نامه یاد دي سر بهر پردېز د کونکو مونږ پښلو چې په همدغه سایز ممتر کې سودره جشتل نري د سفر څخه شروع تر 13 درجه پورې یا هم همداله پلس دا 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 او برخه باندې ویشل شي بل به هر حمله چې ول وسلز د کونکو هغه د زلزلې د سپو ډولونه چی دوه ډولونه وست د کونکو د ننني اوسط حسابي کوم کوم د ننني اوسط حسابي د ننن نسپي په دو برخه ويشل شيوي يا هم په دو برخه ويشل شيوي ستکهونکو چې دي پيصپي يا د اسټپي يعني پرایمري وولوز او سیکنډري وولوز او هم دا رنګه ست حساب په هم په مختلفو برخه باندې ويشل شيوي چې دا هم دو برخه لافس وولف سي هټ لاف سپي او هم دا رنګه really ریلی وولف سي هم دي ریلی سپي چې دوی همدغه انداز او مقدار یود بل سره تا پیر کوي چې دا موضوعات په ننني درسي جلسه کې موږ ولول وسره او واستمو کړه نجتهزه کو په پورته نه لری او د نننې لوست موضوعات مهم په سمته وګزته کړی او سراځو کورانه یې دانده ترانه تکون کوه ستاسو د نننې لوست کورانه د نړیره ساده او احسانه ده. دو پختنه دي لمره دا چې د زلزلې سپي سو دولتي هاريوي وا ذکرې زلزلې سپي به مشخص کړی چې بار د نننې او بهرني سپو سخه سرویره فره بلا ده بلابرخه دا کورنید ننمداده چې د لاف صفو او د ریلی صفو ترمايستو پیر څه شه یعنی د لاف صفه او ریلی صفه چې دوه ډه صدې حصو له ډل سره غنل کیږي د دوی دوه ډه ترمايستو پیر یا فرق څه شه نه دوه دو پخ تاریخ تا په لکه دا چوکولې کې جوابونه ورته پیدا کړئ او بل اورستول کید تراتلې د ځان سره یې راوړی زمنګ د نننې لوس موضوعات همدوم راو په دې هله چدننې لوس موضوعات مو په سمته وګزئ کړئ د بل ترس د پیلوړاندی لنډه د مخلو